دیر د دریکان کاشف العلوم زکونکو خونکو د پاک پوز سره یو ورسته رکړي د دې مقصد زکونکو ته د پاک پوز د مسلکی مهارتونو او رزنوی چارو په اړه آگاهی ورکولو کمانډر چتراز کوش د کلاش ویلی ډیولپمنٹ اتارټی ډایریکټر جنرال او ډیپټی کمشنر لوئر چتراز سره ملاقات کی د کلاش ویلی ډیولپمنٹ اتارټی د اپریشنلایزیشن لپاره د هډ کوارټر چتراز سکاوټ د مکمل ملاتړ باور ورکړي دیو سینارت لخوا د یو غیر سرکاري تنظیم په مرسته په تیرا کې د 200 لیټر اوبو د سلو نه زیاتې ټانکۍ ویشل شوي شمالي وزیرستان ڈنڈا دردوئی مشرانو او پوجی چارواکو ترمن جرګه کې د امن امان د پولیو کمپاین په بریا سره ترسره کولو او نورو مسایلو په اړه خبرې اترې کړې د جنوبی وزیرستان په سپین کمر سیمه کې د امنیتي ځواکونو له لوري له 45 څخه زیاتو مستحقینو ته د ګرمو جامو او د اړتیا وړ توکو لپاره نقد پیسې ورکړل شوي په ورځو کې د امنیتي ځواکونو له لوري د سیمې د ځوانانو لپاره د کمپیوټر لومړني کورس انعقاد کړی شوی